الله الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه د مایکروسافټ آفیس کې به زموږ د ایکسل نن بیسیک فارمولې کوو سمال فارمولې دي ریګولر به د دې نه موږ 5 فارمولې کوو چې کوم سمال فارمولې دي مزید به بیا موږ مخکې نورې ځو زموږ سره راځو اول باقي هم د دې قزوړ انټرفیس دی مثلا کنټرول بټن ټایټل بار کویک ایکسس ټول بار فایل مینیو ټیبز ریبنز دې ته ویلی شي زموږ سره نیم باکس دې ته فارمولا بار دې ته زموږ سره ویلی شي فارمولا بار دا زموږ سره فنکشن بار دی او اسکیف دلته چې کوم زموږ سره د هاریزنټل ښکاري دې ته کالم ویلی شي دی یو ته سیل ویلی شي او کوم چې دې طرف ته هاریزنټل ښکاري دا زموږ سره ورټیکل چې کوم د هاریزنټل ښکاري دا زموږ سره رو ده نو په دې سیل کې لیکو موږ 1 2 3 اور 4 ما سلیکټ کو او په دې مې سلیکشن داسې راواغس اوس زموږ سره د کرسر ته وګوره دا په پلس سیمبل کې دی دا کرسر چې کله بلیک شي دا موږ ښکته داسې ډریګ کړو نو زموږ سره ډیجټ ښکته سیوا کېږي یعنې 15 16 17 18 19 24 زه رالم اوس دا غونډ زه پلس کول غواړم په کمس کې دلته نو از ایکول ټو SUM ډبل کلیک سلیکشن په موږ غونډ راوالو د دې پورې اور انټر به وکړو دا زموږ سره د سم فارموله وکړه یعنی د جمع بیا پسې زموږ سره راځي پراډکټ فار اگزامپل زه دې انسیله په 3 کې ضرب ورکوم پراډکټ ملټیپلیکیشن وکوم دلته به 3 ولیکم انسر ماته دلته پکار دی از ایکول ټو PRODUCT پراډکټ باندې به ډبل کلیک وکم او دا دوانه به کلیک کم او دله به زه ورکم انټر دا زموږ سره دی پراډکټ وکړو او دا زموږ سره دی انسر راوستو بیا پسې زموږ سره راځي سبټریکشن فار اگزامپل زه د دې نه دا منفي کوم بیا زه لیکم چې کنټرول A دا ما ډیلیټ کړو او دلته لیکم چې 45 ماینس 25 د دې انسر ما ته پکار دی نو از ایکول ټو دا سیل به مونږ سلیکټ کړو دا سیل کم سلیکټ دی A4 نمبر سیل ماینس کیبورډ کې به مونږ ماینس پریس کړو کم یو G4 نمبر نو او انټر به ورکړو نو مونږ له جواب بالکل سره راکړو 20 راکړو دا زموږ سره دریم نمبر فارموله وه څلورم نمبر مونږ ډیویژن کوو ډیویژن فار اگزامپل زه دا 25 رالم او په 20 ډیوایډ کوم نو از ایکول ټو G4 نمبر سیل ډیوایډ یعنی بیک سلیش پاور سلیش ډیوایډ بای اوس به زه څه وکم G5 نمبر سیل به سلیکټ کم اور انټر به ورکم نو مالې نه دی انسر راکړو نو دا زموږ سره څه شو ډیویژن شو بیا پسې زموږ سره راځي ایوریج دریم زه د یو انسي ایوریج معلوموم فار اگزامپل ما لیکلی 2 4 5 فار اگزامپل دا میں 6 کو دا میں 8 کو صحیح شو نو از ایکول ٹو AVG ایوریج AVERAGE ایوریج باندې مې ډبل کلیک وکړو او دا مې غونډ سلیکټ کړو دې له ما انټر ورکړو نو دې ایوریج زموږ سره 5 راووتو اوس دا 5 زموږ سره څنګه راووتو دا به موږ څه وکړو از ایکول ټو SUM سم به راوالو ډبل کلیک به وکړو دا غونډ به سلیکټ شو سلیکټ صحیح شو انټر اوس دا زموږ سره څو نمبر برابر دی 1 2 3 4 دا زموږ سره 4 سیل دی نو دا 20 د زموږ سره چې سم کړم دی د دې نه جواب راغلی نو از ایکول ټو 20 ډیوایډ بای څومره دی 1 2 3 4 ډیوایډ بای 4 نو از ایکول ټو زموږ سره راغی 5
نو د ایوریج زموږ سره دا طریقه وه. د ادریس اکیډمي د طرف نه د مایکروسافټ ایکسل لا زموږ سره پس نمبر ټیټویل په دې ټیټوریل کې موږ د سم پراډکټ سبټریکشن ډیویژن او د ایوریج فارموله وکړه. په نیکسټ ټیټوریل کې به ان شاء الله موږ مزید فارمولې کوو. که تاسو زموږ د چینل خوښ شوي او سبسکرایب شوي او نور ویډیوګانې مزید کتل غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب او سره د بیل آیکان هم کلیک کړئ چې زموږ نور مزید نوټیفیکیشن تاسو ته اپډیټ ویډیو درځي.